چکر د پاره خزې ده او ډېر بهترین زره من چکر ولګاو او ډېر خاصه زره چکر د پاره څنګه زره او کرچا خوښ کیږي خزې او جدا او خزې ده او چکر لاله نوراشه ماشاالله ډېر سپیشل پاکستان ہے زمان تک کوئیس کہ وہی جن پلا تو لمائی جہرا اے کو ای شی حسن اے ای شی حسن ای پاکستانی آئس کریم 100 100 آئس کریم بکم حبا 2 ریال وکبیر 5 ریال 3 ریال طيب طيب ايوه انت ايش رايك محمد او منطقه 100 والله هذا هيك زياره لفرق ايوه يمشي هذا دبابر مويه ايوه وهذا ربع ساعه بكم ربع ساعه 30 ها أيوة. ربع ساعه 30 يعني بعد نسوي خصم نسوي مساعده اي جنا بار وسوي روح وسوي مساعده موجوده طيب شكرا هلا محمد هذا كيف ترتيب؟ هلا شغل مين شوف هنا تعال غلط غلط هيك هيك چل هذا معلوم ده؟ بريك دار ده ايه؟ ده اكسلريتر ده بس هذا كمان بس هذا لاند غد ده بريك ده خا؟ قلار ولا خا؟ سريع راردي چوالے کا گانا نو بریک تھا راوا دی رانا نر دی خول دی نگی تا وہ ما قلا رتا ہوئے گا